بسم الله الرحمن الرحیم. نننی ټاپک زموږ چپټر نمبر 4 دی. نو په 4 چپټر کې دا پیلنی لیکچر دی. چپټر 4 نوم دی ټرنینګ افیکټ اف فورس. نو په دې کې ټاپک ورکړی دی ریجډ باډي. ریجډ اصل کې موږ وو سخت ده. نو ریجډ باډي په فزیکس په اصطلاح کې څه ډیفینیشن وي؟ نو د سالډ باډي ان وچ ډیفارمیشن از زیرو. وی داسې قسم یو باډي سالډ قسم یو باډي چې په دې کې دا ډیفارمیشن اصل کې ډیفارم وي شکل بدلولو ته، چې په یو باډي کې چې ته په یو باډي باندې فورس اپلای کې او په دې باډي کې صحیح د دې پر شیپ کې ډیفارمیشن را نشي، نو دغه باډي ته به څه وي؟ دې ته به وایي ریجډ باډي. که دې مارکر ته تاسو خیال وکړئ، که زه په دې مارکر باندې داسې فورس اپلای کړم دې سایډ ته داسې، نو دا مارکر څه دی؟ دا باندې زه فورس اپلای کوم، دا مخکې ځي، دا د دې دا شیف ډیفارم کېږي نه، بګړاویږي نه. که تاسو بل داسې یو باډي راوالی چې لکه فرض که سپنج شلو، نو که په هغه باندې زه داسې زور کړم که نه، نو هغه مخکې نه ځي او د هغې چې زه کوم فورس اپلای کوم نو هغه د دې شیپ په ډیفارمیشن کې اپلای کېږي، د دې د شیپ په بګړاوېدلو کې زما فورس اپلای کېږي، نو بیا به هغه ریجډ باډي نه وي. ریجډ باډي به موږ څه باډي ته وو؟ چې په هغه کې ډیفارمیشن صحیح زیرو وي. چې ته یو باډي باندې فورس اپلای کې په موشن په دوران کې د هغه کې صحیح را نشي، ډیفارمیشن پکې را نشي. یا دویم ډیفینیشن موږ داسې کوو چې a body in which the distance between 2 points remain constant in time regardless of external force. بل ډیفینیشن موږ د دې داسې کوو، د دې ډیفینیشن مطلب داسې دی که په یو باډي کې زه 2 پوینټونه واخلم داسې، فرض که دا زما سره یو باډي شوله، دا مارکر دی، زه په دې باندې داسې فورس اپلای کوم نو دا مخکې ځي داسې، نو فرض که زه په دې کې یو پوینټ دلته والم، دې له پوینټ A ورکړم او یو پوینټ دلته والم، فرض که دې له پوینټ B ورکړم، نو په دې باندې که زه اوس ایکسټرنل فورس اپلای کوم دا به داسې مخکې ځي که نه، نو د دې پوینټونو په منځ کې چې دا کوم ډسټنس دی دا به صحیح، دا به کانسټنټ پاتې کېږي، مطلب په دې کې به چینج نه راځي. که زه اوس په دې باډي باندې فورس اپلای کړم، نو که فرض که دا پوینټ A مخکې دلته رالی، فرض که دا پوینټ A نه دی، دا فرض که دلته رالی، نو دا به بیا ریجډ باډي نه وي. دا ډسټنس به زموږ سره صحیح، دا به کانسټنټ وي. که دا باډي فرض که دلته هم راشي داسې په دې فورس باندې اپلای کړو، نو پوینټ A به هم دقلته وي او پوینټ B به هم پر خپل ځای باندې، نو دې ته به بیا څه وایي؟ دې ته به ریجډ باډي وایي. بل ټاپک کې ورکړی دی فورس ډایګرام. د دې نوم نه ظاهر دی چې د فورس ډایګرام، د فورس شکل. نو ډایګرام which is used to represent the force acting on a body. وایي دا داسې قسم یو ډایګرام دی، فورس ډایګرام، چې په دې باندې به موږ څه شو کوو؟ فورس به شو کوو. خو دا فورس په یو باډي باندې اپلای کېږي که نه. اوس به څه کوو موږ؟ in force diagram the body is represented by a point and the force is represented by an arrow. په فورس ډایګرام کې به موږ دا غونډ باډي څه کنسیډر کوو؟ یو پوینټ به کنسیډر کوو، او دا فورس دا باډي به یو پوینټ کنسیډر کوو، او دا فورس په دې باندې اپلای کېږي دا به په څه باندې ظاهر او دا به په ایرو باندې ظاهر او په تیر باندې. لکه فرض که دا یو بوک دی، د دې ما سنټر بالکل دا پوینټ واخیسته داسې، نو دا غونډه باډي به زه په څه باندې کنسیډر کوم چې دا زما سره څه دی؟ دا یو پوینټ دی، دا پوینټ شو، صحیح شوله. او دا فورس به زه په څه باندې ظاهروم؟ که زه پرې باندې فورس په ډاون ورډ باندې اپلای کوم، داسې اپلای کوم اپ ورډ هر سایډ ته، که فرض که زه پرې باندې ډاون ورډ اپلای کوم نو زه به پرې دا فورس په ایرو باندې شو کوم. دې ته وایي فورس ډایګرام. د ډایګرام which is used to represent the force acting on a body is called force diagram. بل ټاپک کې بریک ورکړی دی parallel forces. If the direction of forces are parallel to each other is called parallel forces. کله چې د فورسونو دوه یا دوه نه سوا فورسز راشي او د دې دا ډایرکشن صحیح دا یو بل ته پیرلل وي، خو دا به یاد ساتئ ښه په پیرلل کې زموږ سره فرض که دا یو باډي شوله که نه، په دې باندې په دې ډایرکشن کې دا یو فورس اپلای شو، دا په دې ډایرکشن کې اپلای شو، فرض که په دې سایډ هم په دې باندې فورس داسې اپلای شو، بل په دې سایډه داسې، بل پکې داسې اپلای شو، دغه شانته دې سایډ هم. نو په پیرلل کې به موږ صحیح چې دا فورسونو دا ډایرکشن زموږ سره صحیح د اپوزیټ هم شي کېدلی، ځکه چې پیرلل لاین موږ ته وایو چې دې په منځ کې دا ډسټنس صحیح دا سیم وي، دا نه چینج کېږي. نو که دې ته خیال وکړې په دې لاینونو په منځ کې په هر پوینټ باندې ډسټنس څه دی؟ دا به کانسټنټ وي.
دې ته موږ پیرلل لاین وایو که نه. پیرلل لاین موږ هغه ته وایو چې هغه یو بل انټرسیکټ کوي نه، نو دا دواړه خو یو بل نه انټرسیکټ کوي، دا هغه شان ته دغه نو که چېرته ډایرکشن د دې څه و د پیرلل یو بل ته، نو دې ته به بیا څه وایي، دې ته به وایي پیرلل فورسز. خو ډایرکشن زموږ سره څه وي، اپوزیټ هم شي کېدلی، داسې هم شي کېدلی، څه فورسز به دې سایډ هم عمل کوي، څه به دې سایډ هم عمل کوي، داسې فورسونو ته به موږ څه وو، دې ته به وایو پیرلل فورسز. If the direction of the forces are parallel to each other then it is called parallel forces. اوس پر parallel force کې دوه ټایپس دي. یو خدا دی چې کله دا پر باډي باندې په یو ډایرکشن فورس لګیږي، دې ته به وایي لایک پیرلل فورسز. همدغه باډي دی او په دې باندې په دې ډایرکشن باندې فورس لګیږي، په دې ډایرکشن باندې اوس ډایرکشن یو دی، نو دې ته به څه وایي، دې ته به وایي پیرلل لایک پیرلل فورسز. او unlike parallel forces به څه ته وایي، if the direction of forces are opposite. که چېرته پرې باډۍ باندې چې دا کوم فورسونه لګېږي د دې دا ډایرکشن یې صحیح دا اپوزیټ وي. همدا باډي دی د دې باندې دوه فورسز نه عمل کوي، فرض کړئ یو فورس یا دوه فورسه پرې دې نه عمل وکړه، نو اوس به دې ته څه وایي، دې ته به وایي unlike parallel forces. ولې چې دې فورسونو ډایرکشن یې صحیح دا بدل دي. په پیرلل فورس کې دا هم راځي دا هم راځي، او په لایک پیرلل فورس کې به هغه راځي چې کله دا فورسونه په یو ډایرکشن باندې لګېږي، او ان لایک پیرلل فورس به هغه ته وایي چې کله د فورسونو ډایرکشن صحیح د اپوزیټ وي. او پیرلل فورسز کې دواړه راتلی شي، که اپوزیټ ډایرکشن هم وي او که سیم ډایرکشن هم وي. خبل پکې دی ایډیشن اف فورسز. دا فورسونه به موږ څنګه جمع کوو، نو the force that has the same effect as the combined effect of all the forces to be added. وایي دا داسې قسم یو فورس دی چې د اثر به یو شان دی، څنګه چې مخکې دا فورسونه صحیح، لکه فرض کړه مخکې دا فورسونه جدا جدا چې دی څومره اثر وي، نو که دا موږ ټول راجمع کړو د دې نه یو سنګل فورس جوړ کړو، نو چې دې څومره اثر وي دا به د دې کمباین برابر وي. دې ته به بیا موږ څه وایو، دې ته به وایو ایډیشن اف فورسز. یا the process of obtaining a single force which produces the same effect as produced by a number of forces acting together. دا یو سمپل یو سنگل فورس دی چې دا موږ اپټین کوو د سره په دغه باندې چې کله دا فورسونه ټوټل راجمع کوو او د دې نه یو سنگل فورس جوړ کړو، دې ته به څه وایي، دې ته به وایي ایډیشن اف فورسز. او د سنگل فورس ته به ریزلټنټ فورس ویلی کېږي یا به ورته نیټ فورس ویلی کېږي. خو د ایډیشن اف لایک and unlike forces is simple. د unlike او د like forces جمع کول داسې دي، دا ساده دي. که چېرته زما سره فرض که داسې یو فورس په دې ډایرکشن کې اپلای کېږي او بل فورس هم په دې ډایرکشن کې داسې زما سره اپلای کېږي، ډایرکشن دواړه سیم دي. فرض که دا زما سره 8 نیوټن شو، فرض که دا 5 نیوټن شو. اوس چې دا زه جمع کوم نو زه به څه کار وکړم، د دې لپاره ساده به داسې کار وکړم، د دې فرسټ فورس باندې به د دې سیکنډ فورس ټیل کېدم، داسې دا فرسټ فورس شو، دا سره سیکنډ فورس دی بالکل پر هیډ باندې د دې سیکنډ دا ټیل کېدوي داسې، نو دا ټوټلی چې اوس ماله راغی داسې دا دې ته وایي ریزلټنټ فورس. نو 8 + 5 دین راځي 13 نیوټن. دغه شان د که زما سره انلایک فورسز راله، دغه 8 نیوټن دی، دې ډایرکشن په دې سایډ باندې دی، او دا 5 نیوټن ډایرکشن څه دی، دا داسې دی، دا فرض که 8 نیوټن شو، دا 5 نیوټن شو. خو په ویکټر چې کله موږ جمع کوو کله چې ډایرکشن اپوزیټ وي نو د هغې سره بیا موږ نیګیټیو ساین لګوو، دا به اوس اصل کې داسې شي چې 8 نیوټن پلس او ماینس 5 نیوټن، نو 8 نیوټن پلس او ماینس راځي، نو ماینس 5 نیوټن، نو 8 نه چې 5 درې کې راځي 3 نیوټن. دا به اوس څنګه کوو، دا 8 نیوټن به په خپل ځای داسې ولګوئ، ډایرکشن به نه چینج کوئ، او د 5 نیوټن دا ډایرکشن په دې سایډ دی، نو د دې دا هیډ دا دی، نو په دې باندې به کېږي او داسې به راشي 5 نیوټن. دا باقي ځای چې کوم پاتې شو دا به ستا سره څه شي، دا به ریزلټنټ شي، نو 8 - 5 نه راځي 3 نیوټن، دا به 3 نیوټن شوي. نو چې کله لایک او انلایک فورسز د دې ایډیشن سره سمپل دی، نو د ریزلټنټ فورس از ګیټ بای سمپل ایډد د ټو فورسز while in unlike parallel forces subtract from the first one. په unlike forces کې به د یوونی نه دا دویم څه کوو، دا ماینس کوو، او که like parallel forces نو ساده به جمع کوو. In case of
complex force that has some theta between them, then they will be added by a rule called head to tail rule. خو اوس مسله په څه کې ده چې کله دا دواړه فورسونه یا له دوه نه سوا فورسونه سي په سم انګل تیټا باندې دا یو بل سره سي کمباین کوو نو بیا به موږ څه اپلای کوو بیا به هم هیډ ټو ټیل رول اپلای کوو خو د دې دا دغه سمپل دی دا ساده جمع کول دي او کله چې په انګل داسې راشي که فرض کا زه د دې دا داسې والم که نه که زه د دې دا فرض که داسې والم یو ویکټر ای زه والم فرض که په دې ډایرکشن کې مالا فرض که یو فورس اف ای دی دا په دې کې اپلای کېږي او بل یو فورس دی هغه فرض کا په دې ډایرکشن کې داسې اپلای کېږي دې له زه ورکړم اف بي اوس به دا په هیډ ټو ټیل رول باندې څنګه جمع کوو نو تاسو به فرست ویکټر چې په کوم ډایرکشن کې دی هغه به ولګوئ ای دی اف ای دا به په خپل ډایرکشن کې داسې ولګوم اف ای اف بي هم په خپل ډایرکشن کې ولګوئ خو د دې فرست ویکټر په هیډ باندې به د دې سیکنډ ویکټر ټیل ولګوئ ډایرکشن به هم په هغه سایډ څنګه دی هغه شانته به وي دا شو دا شي اف بي اوس به ریزلټنټ څنګه راولو د فرست ویکټر د ټیل سره به ټیل جاین کوي او د لاست ویکټر د هیډ سره به هیډ جاین کوي دا به داسې دا زما سره څه شو اف آر مطلب ریزلټنټ فورس نو اف آر به اوس زما سره برابر شي اف ای پلس اف بي بشي دا به په دې طریقه باندې کوو اوس دا هیډ ټو ټیل رول څه وایي نو سلیکټ ا سوټیبل سکیل د دې لپاره به تاسو څه وکړئ سوټیبل سکیل به سلیکټ کړئ لکه فرض کا زما سره 5 نیوټن فورس شو یا فرض کا زه ووایم 15 نیوټن فورس شو فرض کا دا اف ای زما سره څه شو فرض کا 15 نیوټن شو بي فرض کا زما سره شو 10 نیوټن ما دا و چې دا جمع کا تاسو به اول دې لپاره څه وکړئ سلیکټ ا سوټیبل سکیل به والئ د دې لپاره به څه کار وکړئ چې سپوز به کوئ چې لیټ فرض که 5 نیوټن زه والم د 1 سنټي میټر نو 15 نیوټن به څه برابر شي یو د 1 سنټي میټر برابر دی نو 15 به د 3 سنټي میټر برابر شي او 10 نیوټن به څه برابر شي دا به 2 سنټي میټر برابر شي اوس به تاسو په دې بورډ باندې اف ای 15 سنټي میټر 15 نیوټن دی نو دا به والئ تاسو 3 سنټي میټر او اف 2 چې دی دا 10 نیوټن دی دا به تاسو والئ 2 سنټي میټر او پروسس هم دا دی اوس چې ریزلټنټ کم رالی د دې به بیا په پیمانه باندې ناپ وکړئ فرض که دا زما سره راغی فرض که زه دې له ورکړم چې دا فرض که راشو فرض که 7 یا 8 سنټي میټر فرض که رالی دا 8 سنټي میټر رالی نو دا به زه واپس نیوټن تاړم زه شم لیکلی چې 8 ضرب 1 سنټي میټر نو 8 په خپل ځای ولګوئ او ضرب 1 سنټي میټر د 5 نیوټن برابر دی په ځای 5 نیوټن ولګوئ نو 8 50 40 تاسو به دا راشي 40 نیوټن فورس به دا زما سره څه شي دا به اپلای شي په دې باندې ریزلټنټ به دومره شي put the tail of the second force on the head of the first force in the given direction and so on که چېرته اوس فورسونه ډیرو نو اولنی د ویکټر هیډ به راوالی د دویم ویکټر ټیل سره به جاین کوي بیا به د دریم ویکټر ټیل راوالی د سیکنډ هیډ سره به جاین کوي او ریزلټنټ به بیا په سره راولئ دا اولنی ویکټر د ټیل سره به ټیل میلاو کوي او د لاست ویکټر د هیډ سره به هیډ میلاو کوي دا به ستاسو ریزلټنټ راشي to get the resultant force join the tail of the first force to the head of the last force چې ریزلټنټ معلومو نو د فرست ویکټر د ټیل سره به ټیل میلاو کوي او د لاست ویکټر د هیډ سره به هیډ میلاو کوي to determine the magnitude of net force convert back it to the selected scale اوس که تاسو دا ریزلټنټ معلوموئ نو دا به تاسو واپس چې کوم selected scale دا دې ته به واپس ضرب کوي نو تاسو له به دا څه وکړي دا به تاسو له ریزلټنټ میګنیچیوډ درکړي خو که اوس فرض که چېرته انګل مونږ معلوموو نو د ایکس سره به تاسو څه کار وکړئ که فرض که زه داسې ایکس ډرا کړمه دې ته نو د فرست ویکټر به خپله څه تیټه وي به موږ په دې باندې ډرا کړی د سیکنډ به خپله څه تیټه وي که نه دا به موږ په دې باندې ډرا کړی اوس دا ریزلټنټ ګورو دې هم څه تیټه جوړه کړې که نه دا به تاسو په ډي باندې په دې باندې معلومه کوي